ډالۍ چې دا وردی زما کپن دی دا وردی زما عزت دی دا وردی زما کپن دی دا وردی زما عزت دی کاغیار ورته سپک ګوري نو دا مال شهادت دی دا چې لاس کې مې ټوپک دی د دشمن د سر د پاره دا چې لاس کې مې ټوپک دی د وطن له حفاظت دی دا وردی زما کپن دی دا وردی زما جنت دی درې څلور شعرونه درته وایم چې د یارانې دوران کې خو دې ښه خوښه وه هغه تور سره دې د کور شو اوس دې نه ده خوښه شاکر صاحب د یارانې دوران کې خو دې ښه خوښه وه هغه تور سره دې د کور شو اوس دې نه ده خوښه تا خو ویل چې زه په دې باندې د سر نه تېر یم خواره د یو بچنګي مور شوه اوس دې نه ده خوښه تا خو ویل چې زه په دې باندې د سر نه تېر یم خواره د یو بچنګي مور شوه اوس دې نه ده خوښه حاجي صاحب ته یې په ایمان ووایه تا به څه ویل حاجي صاحب اوس چې د انګور شوه اوس دې نه ده خوښه که زوی دې ښکلی دی هغه هم څه بدرنګه نه وه د هر سړي خوله کې پیغور شوه اوس دې نه دی خوښه او دغه رشتې په دغه تضاد په منځ کې مه راولغلی کښېنه ازمه لور چې دې د ترور شوه اوس دې نه ده خوښه چې دا سوچ مه کوه دا چرته کې یاره پاتې کېږي ته څه وې ستا ښایست به ستا دپاره پاتې کېږي وطن زمونږ وطن دی خدایي خوبي پکې ده پښتون پکې بې مور او بې پلاره پاتې کېږي وطن زمونږ وطن دی خدایو خوبي پکې ده پښتون پکې بې مور او بې پلاره پاتې کېږي او واخله زه در واخله ته یې وخوره ته پې موړ شه دا غوښې مې چینجو ته انتظاره پاتې کېږي شاکر صاحب چې خوښ نه یم دا خلکو ته مه وایه پخې قسم دی که اوس څوک هم بې د یاره پاتې کېږي چې خوښ نه یم دا خلکو ته مه وایه پخې قسم دی که اوس څوک هم بې د یاره پاتې کېږي او ریباره چې زه مخکې ځم جو ته وروسته راځه دا زړه رانه اکثر ګوری په لاره پاتې کېږي ازمه ضمیر دلته راغلی دی ایثار دی نورې څوک دي خو ازمه بس قسم دی ستا دپاره پاتې کېږي ټایم کم دی باقي سر یو چې پلار یې راکوي خو نوکري یې پکې شرطي ښی دی پلار یې راکوي خو نوکري یې پکې شرطي ښی دی که نوکري نه یې مزدوري یې پکې شرطي ښی دی دا د خان لور ده دا جنۍ زمانه پاتې واله پوره 50 تولې کالي یې پکې شرطي ښی دی زه خو د مینې په معنه تر اوسه پوهه نه شوم مینه کوي خو دښمني یې پکې شرطي ښی دی شاکر صاحب 3 شعره نور ویم پوره غزل نه دی چې ښکلي یو یې نو لښکر د ځانه مه جوړوه ښکلي یو یې نو لښکر د ځانه مه جوړوه په محبت کې سور کاپر د ځانه مه جوړوه زه په الله او په رسول د سره تېر مین یم ملا صاحب ما ته پیغمبر د ځانه مه جوړوه زه په الله او په رسول د سره تېر مین یم ملا صاحب ما ته پیغمبر د ځانه مه جوړوه ریباره یار درته غږ نه وي کړی هسې وایې ریباره بعضې نیم خبره د ځانه مه جوړوه دا تکبر او لوی دواړه د خدای خاصه ده یا خانه دومره متبر د ځانه مه جوړوه چې د یتیم حقونه وخورې او بیا حج له لاړ شې حاجي صاحب دومره زورور د ځانه مه جوړوه زما په لاس کې چې جام ولیدو ویې ویل ضمیره غر کړ چوم لوپر د ځانه مه جوړوه ډېره مهرباني